روس له غچې د پاکستان د پوز لوی درسې یو ځل بیا دا وکړه چې افغانان په دغه هیواد کې په ترهګریزو پیښو کې لاس لري. اوس د اسلامي امارت ویان د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره د پاکستاني چارواکو دغه څرګندونې بې اساسه بولي. د اسلامي امارت ویان زیاتوي چې تیر کال د هیواد په بېلابېلو سیمو کې 13 داعشیان چې د پاکستان اتباع وو وژل شوي او لسګونه نور یې نیول شوي، خو اسلامي امارت تر اوسه پاکستان په دې اړه نه دی تورن کړی. د افغانستان اسلامي امارات دغه تورونه په بشپړ ډول ردوي او پاکستانی مسؤلینو ته وریادوي چې افغانستان له اوږدو جګړو څخه راوتلی هیواد دی او په بل هیڅ هیواد په ځانګړې توګه ګاونډیو هیوادونو کې ناامني نه غواړي. ورته مهال د پاکستان د بشري حقونو وزیر له یوې پاکستاني رسنۍ سره په خبرو کې ویلي هغه کسان چې په پاکستان کې جنګیږي له افغانستانه نه راځي. اوس چې په سوات کې کوم کسان جنګیږي هغه خپله د همدې سیمې دي، له افغانستانه نه دي راوښتي، یا کسان دي چې پاکستان حکومت خپله راوستي دي. زه په دې باور یم چې د افغانستان مشران له پاکستان او ایران سره په ډېرې رښتینولۍ مخته ځي. بلخوا د سیاسي چارو یو شمېر شنونکي او پخواني ډیپلوماتان د پاکستاني چارواکو ادعاو په اړه بېلابېل نظرونه لري. ته هم ساختن بیهوده و ناحق مردم افغانستان در عملات انتحاری اخیر در پاکستان یک بار دیگر دشمنی خود را علیه مردم افغانستان ثابت ساخت، در حالی که همه دنیا می داند که کشور پاکستان از دهه ها به این طرف مهدای پرورش و تقویه ترورستان بوده. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ادعا کړې وه چې د دغه هیواد د ژو پر پوځي اډې مرګونې برید کې درې افغانانو لاس درلود.